الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دعاءكانو أو دازكارو متعلق دا شبال سم درس تلا الله بتوفيق سره، او باخرنی درس کې مونږ بعض مسائل بیانول چې هغه مؤلف راوړي، او د هغې تعلق د دعاګانو او د اذکارو سره دی، او اهم مسائل دي. آخرنی مسله شلمه مسله بیان شوې وه چې د ذکر په وخت خوځېدل او ګډېدل دا ناروا کار دی او دا بدعت دی. په اسلام کې دا د صوفیانو دا ګډېده او دا خوځېده او دا لهو لهو دا په شریعت کې نشتی، بلکې دا د دوی د ځان نه یو کار جوړ کړی دی. د هغې نه بعد یویشتمه مسله راوړې ده د سوال په شکل کې، وایي د ذکر او د دعا دپاره خاص وخت، عدد یعنی شمار او ځای ټاکل څنګه دي؟ نو جواب یې دا کړی دی، د جواب به ویو، بیا به وضاحت وکړو. وایي د ځان نه د یو ذکر دپاره خاص وخت، خاص شمار او خاص ځای ټاکل د بدعت دی. کم ذکر او دعا چې شریعت تړلی وي په یو خاص وخت، شمار او خاص ځای پورې، نو هغې باندې به په هغه ډول عمل کیږي. او کم ذکر او دعا چې مطلق یعنی عام وي، نو هغه به عام وي، یعنی د هغې دپاره به خاص وخت، خاص شمار او خاص ځای نه مقرریږي. دا خو واضحه مسله ده، خو بیا به م واضحه کړو. ګوره، مونږ د الله بندګان یو، دسي ده که نه؟ مونږ د الله بندګان یو. دا ذکر چې مونږ کوو، دا مونږ د الله بندګي او عبادت کوو. مونږ ته دا اختیار نشتی چې مونږ د ځان نه نوي نوي عبادتونه، نوي طریقې، نوي خبرې په اسلام کې راوباسو. یو ځکه شریعت دا ویلي دي، یعنی قرآن او حدیث کې دا شتي چې پلانی ذکر به دا ذکر کوي. لکه مثال درې در کومه سي صفا مروه، لکه صفا مروه چې ته کوې دې غونډۍ ته بره وخیږي، د هغې دپاره یو ذکر دی، رابشي انشاءالله. دا اوس شریعت ځای خولی دی، وایي دلته دا ذکر شتي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دلته دا ذکر کوو. یا د عرفات په میدان باندې ذکر نیم خوی شوی دی، هلته سړی دغه ذکر خاص کوي چې یاره دا دې دپاره دی. صحیح ده، شریعت خولی ښه به شریعت ته دم ویلی چې د منځنه بعد درې دېرش پیرې سبحان الله وایه، درې دېرش پیرې الله اکبر، څلور دېرش پیرې الله اکبر، درې دېرش پیرې الحمدلله، او درې نورې طریقې مشتي. هسې دا تاسو له زه مثالونه درکړو. اوس څوک سوال وکړي چې دا درې دېرش او دا څلور دېرش او بعض اسکار سل پیرې دي، او دا څنګه؟ مونږ وایو بس چې شریعت مونږ ته خولی دي دغه شمار پورا کول دا عبادت دی. صحیح شو؟ اوس د یو ذکر دپاره چې عام ذکر مطلق، مطلق څه ته وایي پاره بکي، یعنی عام سزي پورې تړلی شوی نه دی، نه شمار خوی شوی، نه ځای تړلی خوی شوی دی. دا ذکر چې ما ورته رالږو یو ځای پورې خاص کوو، او دې له د ځان نه شمار ټاکو چې دومره به یې وی په دې ځای کې به یې وی، دې ته بیا بدعت ویلی کیږي. پوه شوې زما په دې خبره؟ او درته فایده ذکر کوم، دا څومره اذکار او وظیفې چې خوی کیږي زموږ په دې ملکونو او علاقو کې، یو لاک پیرې به دا وی، لس زره پیرې به دا وی، پلانی ذکې به وی، او دلته به وی، او دغه به وی، دا اکثر بدعات او خرافات دي، دی باندې دلیل نشتی. بلکې زه درته یو قانون ذکر کوم، قانون ښه یاد یې که، ډېرې مسلې به ته اسانی شي. په شریعت کې هغه ذکر چې عدد خاص خوی شوی دی، د سلو نه زیات عدد به کې نه دی خوی شوی، یعنی سلو پوری خاص عدد راغلی. اوس یو سړی به وایي چې توبه الله، دا چې نه پوهېږي، یا کیدای شي څوک ملا صاحب هم بیان وکړي چې وګوره خلک وایي چې د سلو نه زیات د الله ذکر مه کوئ. اوس ته زما خواله رالی، ته ماته دا وایي چې یعنی د پلانې ذکر مثال سبحان الله، دا زه دوه سوه پیرې ویم، او دوه سوه پیرې مې لازم کړی، او دوه سوه پیرې مې خاص کړی. زه درته وایم نه، دا چې څومره کولی شي کوئ،
نو ذکر ډیر دو هو کوم هو ما ورته ډیر هو ویجی سبحان الله والحمد لله دا ماته مولی سي ویجی زر بیرې به وي او په درې شپو کې به وي زویم دا ناروا ده دا ټاکل د ذکر ناروا نه دا ټاکل د وخت د زی د عدد د بدعت دی ښه نو څه وکړو زویم درې شپې به ولې ذکر کوې ولې دا باقي به نه کې هر وخت یې کوه او ولې زر پیرې چې څومره یې کولی شي کوه خو خاص عدد خو د زما ستا کار خو نه دی نه زی خو د زما ستا کار دی نه وخت خو لکه اوس پلانې ذکر به د ماسپخین او د مازیګر په منځ کې کیږي نو زه به درنه سوال کوم چې په دې څه دلیل دی چې دا به د ماسپخین او د مازیګر منځ کې کیږي که دلیل دې راته وښو د قرآن نه د پیغمبر د حدیثونو نه د صحابه کرامو خو صحیح ده چې دې ونه خو نو بیا دې غلط کار وکړو د ځان نه دې ذکر په یو ځای پورې خاص کړو زموږ په دې خبرو باندې اکثر د عوام سوچ نه کوي بې سوچه بس چې څه یې وویل د خولې نه څه وویل او دا وګوره د ذکر نه منکر او دا ما تیر شوي درس کې په دې باندې ښه تفصیلي خبره کړې دا خبره د زړه په غوږونو واوره چې زه وایم څه او ته به پوهېږې څنګه زه دا ویم موږ د الله بندګان یو چې د الله بندګان یو نو هم د هغه کومه طریقه چې موږ ته ښولې د قرآن کې یا د پیغمبر په ژبه هم په هغې طریقې سره به عبادت کوو تا ته چا ویلي چې ته لس زره پیرې دا ذکر ووایه وایي دا چې کتاب کې راغلي لازم خو نه چې کتاب کې هر مسله راشي دا به صحیح وي بل مثال به درکړم نن سبا دا کتابونه خرڅېږي دا د کتابچو ده دا نه ده ګاډو کې چې دا کتابونه خرڅېږي اکثر بې د هغه چا چې لیکلی د هغه نوم هم نه او صرف د پیسو سره کاري دې کې اکثر خبرې بې دلیلې دې کتابچو کې که تاسو خیال کړی میقات ته چې ورشي هلته وړه وړه کتابونه خرڅېږي وایي دا د عمرې دعاګانې دي صحیح ده دا ډېرې ښایسته دعاګانې دي وایه مشکل دا دی چې هغې کې لیکلي چې دا اولنی چکر دا دعا ده د دویم دا ده د دریم دا ده اوس ګوره د زی ټاکي او وخ هم ټاکي که نه وایي دا دیزې پورې ده دا دیزې پورې ده دا دې چې وایي چې اولنی او دویم او دریم اوس دلته به دې موږ دلیل واړو یا چا ویلي چې دا د اولنی چکر ده دویم دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو وایي چې څومره غوښتی شي دعاګانې غواړه ها یو د سره منم پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله رکن یمانی ته راورسېدو د کعبې هغه ګوټ کوم چې د حجر اسود نه مخکې راځي د دې ځینې والا د حجر اسود پورې به رسول صلی الله علیه وسلم دا دعا وي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار منوی په دې ځای کې ولې منو ثابت دی شریعت دا ځای ښوولی دی چې او دلته به دا ذکر وې بس صحیح ده ځای مهم چې وې اوس دا دعاګانې صحیح ده شتي د کتاب کې زر تاته وویل دا دعاګانې ګړې وړې دي نه دعاګانې ښه برابر دي مشکل څه کړي زی خاص کړی دی دا زی خاص کول د زما اوستا کار خو نه دی او بیا د عوامې وایي پوهېږي م نه په چې دا زه وایم څه همونږ ورته څه وایو عربۍ کې دعا درځي وایې نه درځي خپله ژبه کې وایې دا زی د الله نه د غوښتو دی چې څه دي په زړه ارمانونه یې هغه الله ته ووایه او چې څومره غوښتی شي ووایه د وی کتاب کې راغلي کوم کتاب کې راغلي کوم ځای کې وایي د میقات خوا کې خرڅېدو یو وایي موږ چې راتلو د پېښور په رپورټ باندې هلته خرڅېدو او وایي زه چې وایي چوک ته ووتم پلاني بازار په ګاډۍ کې پروت نو دې اوس د ګاډۍ او د پلاني ځای کتاب پورې زه ورته ویل که د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دعاګانې د الله نه وغواړي چې څومره غوښتی شي بل په خپله پښتو ژبه کې ولې نه غواړي مور پلار به کې یاد کا ځان به کې یاد کا بچی یاد کا خپلې مسلې الله ته ورمخې ته کا نو اکثر که تاسو لیدي د بهر دا کار د عجم خلک ډېر کې د عربي چې ژبه نه وي که تاسو لیدي د حاجیان یا عمرې والا بهر نه راغلي او ډله ډله رواني او یو تی مخکې هغه د دعا وایي اللهم و اللهم نور هم د دعاګانو نه وباسي او په خپل دې پوه نه دی نو ځکه شیخ ابن عثیمین رحمه الله هغوی زه حرم کې ومه
هغه اکثر په حرم کې روجه کې درسونه نریاز نه حرم ته تول ته درسو نو هلته طواف په دوران کې یو کس روان دی مخې ته دعاګانې وي وزور وي چې اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث خدا دعا ده کم زی ده او دسماتی زی ده چی ننوزی او دیوی زکر چی ده خوی بشرنگ ده کتاب که ده نه ده پا ده معنی پویگی نه پا ترجمه پویگی خود صرف جی کتاب که لکلی ده وزیو ما نو تپ ده ده پا زی چی بخپل جبه که ده دعا گوخته وی پا پت ده گوخته وی پا آرام ده گوخته وی اللہ تری جرله وی کار بدیم برابر وی ده نور بدیم نتنگ وی نو دوی دلی چه بود لحسال تا او دوی تیز آواز دلسه که تازو خیال کرده سری بانی تشویش راشی گرد ورش خپلو دعاگانو تیم بی توجه نه خپلو اسکارو تیم توجه نه او ذکر تا بار بار وایو بار بار تا وایو و خیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیه وسلم او پلارو که غور لارده پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم لارده چرا دلارده رونی ہو کنه هر عبادت بدی خوندوری مزناک بی مطمئن بی سکون بی خبر ما دا کولا منس کی نصیحت پا کرا گئی چی اس دی یو یو چکر لده دعا خاص کول دا با بدعات کی بیا رازی پس کی رازی بدعات کی اکثر التزام با دی ملکونو کی دا صاحبان وزیپی خی خیلم کردی نوی بچه نکی گی نر دا غید پار بط ختم که نو ختم دو سوره یاسین بکه ما با اکثر دی بودیگانو ناوریدو دا کمی چی خپلوانی دی وی منگ چی دی ختم دا قرآنو کو پینزیش پیره و ختم دا قرآنو کو سوارلس پیره زبا حرانو با که دا ما دا بودیگانو دو خود دی تیز پیر دی منگ قرآن یاد کرده دی یعنی اچا دی چی قرآن یادی دی دیر تیز قرآن ویلش منگ اینیشو کوری دا دا سکم دا دوی کافیر سپیر دی کل پینزیش پیره ختمه و کل پینزلس پیره خبر نو دیلی کسی نی بزر روست خبر شو چی دا سورت یاسین وی او سورت یاسین کیم موبین تکی سر ودری کسی صداقیم سر طریقشتی وزمی زین نواتی بچی دا سورت یاسین دیوی او دیده پاری دوم روی و بیاب هر موبین تکی سر دا زکر وی دلتا با دا لکتا چی قرآن ختم کن قیسه مختصر شو زمانه مخی تلی دا وز کارون سی دی مختصر دی پخابری دیر سی پاری قرآن با دی ختم با وز سورت یاسین وی ورسره اسو تکی زکر وی او سا قرآن ختم شو دا دوی خپل کورنه کاروبار دیده دا زیده مولیان و دا پیران خواه پلانه غریب دی رزق پراخه نده اغا تاویلی چی تبا دیسی کارو که چی تبا یو لاک پیری تبا یا قدوس وی خواهنو یا قدوس سیده منم دا اللہ نوم دی خود تا اللہ تسوی اخوه آیا کنا نا یو لاک بری یا قدوس نو سوی قدوس تا سب والی تدا کنا بیدا یو لاک پیری یا قدوس تا چاہ ویلی جوائے چاہ تا تویلی جوائے نو بیدان دا دا گئی دا پر خاص وقت سو بدعات پا یو زکرا جمع کئی دا بتا دا ما خامن دا ما سوتا منس کیوئے او پا منس کی با او بنس کی منس کی با وقفہ نکے توجہ با نخرابے او سر با دوم را ٹٹ کی چی دا زنگون سر لکی اس پا دی که سور بدعات رالو عدد ذکر دا زان نجوڑ شے عددی والا زان جوڑ کو وقی والا دا زان نجوڑ کو کیفیتی والا دا زان نجوڑ کو سو آئے غلط ہے لکھا سیدہ غلط ہے دا اس کے زمان خواہ رہے ہیں سڑے رائشی چیرہ وزیپو خواہ زب غریبی ہے کلی وزیپیش تھی کلی وزیپیش تھی الحمدللہ اور انہیں کار خدا کو تاجود و منسکہ دا اکثر ملگر ہوتا ہے او چی سوک دا مختصر وزیپو سر آدھتی حالتا ملکونو کی ناغب ہے دیسے سٹ وگر یا دا طبیعتی گڑ وڑ شی چیز نا نا وزیپو ہے ما نوری دا سی دی اللہ دا اسمان دا دنیا اسمان ترہ کزیگی دا شپی پاکرنی برخا کی توتو ہے یا اللہ رزق میں تنگ دے پر آخر کا سورخ کلی وزیبا دا کنا دعاگانی شتی خیست دعاگانی اذکار شتی
او کدغم نه پخپل ساده پختو کې الله تعالی سوچت کا چې څومره جړلې شي و جاړه چې څومره غختې شي وی غواړه و یا الله رزق می تنگ دې پراخه کا خو زی پونه ده خو الته په دې وظیفو باندې زموږ دا خلک زړه نه مطمئن کېږي مشکل دا ده او بل چې داسې خطرناکه ونته کې وظیفو ته وکړه ګنې چې دا دغه پکې ډېرې ده شرطونه آسمان ته به نه ګورې بس پکې ده ووایي یوه هفته به وي آسمان ته نه ګورې او دوه هفتې به په لختي نه اوړي په دې بیا خلک پیسې ورکوي وي تکړه سړی و ځکه چې وګوره سی ووي وی اسمان ته به نه ګوري په لختي به نه اوړي اب بل خو ساده ګل غونته کې دی هغه ووي د شپې الله ته ودرېږه او جاړه داسې مزه خو داسې وظیفه کوي چې بای کې خو څه مسالې یي که نه څه خون پکې څه پکې دې باندې به پیسې هم ډېرې ښه ورکوي دا وایي صحیح مولا دی نو بیا دا غریب خو لازم یوه هفته څوک اسمان نه سترګې دا کولی شي چرته داسې نظرې ولګي چې دی هفته بد لاړ شي یاره پیر صاحب کار ونه شو نو هغه کار به خاورې وشي تا چې اسمان ته کتلي څه ویلی شي یاره زړه کې وي چې کتلي خو مې دي ښه په لختي به نه اوړي نو زموږ علاقو کې خو ټول دا لختي دي ولي دي او دا ښځې دي یو ځای کې د خپې خودې راړولې ده نو هغه چې کار به خاورې وشي ته چې په لختي اوړېدلی دا سوچ کېږي چې یاره په لختي خو زه اوړېدلی نو اوس دویم ډوز به لګې اولنی ډوز خو پالتو لاړ اولنی ډوز څه شو پالتو شو اوس به دویم نسخه لري او د دویمې دپاره به بله شوړم ورکې ګپ خو نه دی نو دویمه کې بیا دی ورته یو بل شرط ورکې یو کس ته یې دا ویلي وو یو کس ته یې ویلي وو هغه څه مسله وه وایي ته به د دې دپاره پنځه منګکان نیسې عجیبه دا ده لکه منګکان نیول زه صحیح شوه وبه یې نیسم په یو میاشت کې یا په چې کله موقع برابرېده ګرځم به په دې زړو کورونو پسې چې د چون مون کې سړی بیا منګک پیدا کړي خو دا به د ماسپخین په ټیم کې نیسي پنځه منګکان او کوم ټیم کې ماسپخین کې اوس دا کوم ذکر پیدا کېږي نه غریب وګرځي وګرځي ماسپخین کې څه درک نه لګي بل پنځه منګکان به د کوم ځای راوړي نه هغه وتی چې موږ خو بدله کار کړی موږ ته خو څه مشکل نه خو مشکل تاسو کې او تاسو هغه موږ چې څه وایو پوره کوئ نه دلته یو کس خوالی و کس ورغلی و دا وایرس زموږ د ملک نه دلته یو کس راغلی و نو هغه به چېرته طبیعت به یې خرابېدو سیچل به پې کېدو نو دا داسې کسانو سره دا واقعه را پېښه شوې دي زموږ خپلوان دي یعنې ښه یقیني داسې نه ده چې واسطه پکې نشته په دې خبره کې مباشر ما لیدلې ده نو هغه چې هغه هلک یې ورته مخامخ کړی و چې بده خو پیریان دي او په ده دومره خطرناک پیریان دي پلاني قبیلې والا او پلاني قبیلې والا قبیلو نومونه ورته مغستي یو پکې وایي قرقریش دی او یو پکې بل څه نومونه ورته مغستي او دا وایي ډېر خطرناک پیریان دي دا په ده راغلي ښه نو څه وکړو سلور کورنۍ چرګې به پیدا کول غواړي و په سعودي عرب کې خو کورنۍ چرګې نه او د سیب کورنۍ چرګو ته زړه شی و سلور کورنۍ چرګې به را پیدا کړي او چې رنګ یې تورې سلور کورنۍ چرګې چې رنګ یې تورې هغه کوم عقلانو سیچل کړی دی هغه ګرځېدلي په دې مزرو باندې او هغه چرګې به را پیدا کړي دي سلور هغه به پکې بیا ځان لکه ټیټ شوروا کړي دي او خو طاقتور شي زموږ عقل به دوی چرته ترې که به یو سړي باندې پیریان دي قرآن پې ووایه اذکار پې ووایه وبه وزیتې که نه د څلور کورنۍ چرګې او چې رنګې تورې د دې پکې څه حکمت دی حکمت دا دی چې د دې نه بغیر زموږ د عوام پې مطمئن کېږي م نه زموږ هغه نه مني زموږ اوله مزه نه ورکوي مزه ولم دغه قصې ورکوي چې توره چرګه او ماسپخین کې ده او پلانیزي کې ده او پلانیزي کې ده دا قصې زموږ د خلکو له مزه ورکوي وایي تکړه مولا و څومره تکړه و څومره ښکلې مسله یې بیان کړې
نورم ډیر عجیبه قسمه ته معلومی دي خلکو را تکړی د خبرانه وخت به ډیرو گچ چې خلکو نه سسه مطالبات کړی دي سسه مطالبات کړی دي د دې لپاره چې ویلا کاروش نو د دې قسمه خلکو نه ځان لري ساتي زد ویمه د مسلمانانو ته ځویمه دې قسمه مولیانو کوډګرو تاویزګرو مالم زمون تباکو عزتونم بگه چی زنانه خواته زی او دینی را لم ختم کو عقیده را لگده وده کر او طول نلوی تاوان دا عقیده ده ورپسی عزتم لار تار تار شو دا زنانو دا لین لگه دلی او دا او دا او, او دا پیر سیب سر با یوازی ملاقات که دا زنانا بیا گر اثر نکی وی بیا دا تاویز اثر نکی او دریم معلوم را نگارد خسوی ما یو پیر دی پنجاب طرف تا یو پروگرام دا ارس روانو اکثر دا پروگرامونو گورم زکی چی بیز بیانونو کومنو چی ما تا پتا یدوی سکی سکی ناغا پا سپیکر کسوی منگ وی دا چانا پیسی نالو منگ دا چانا پیسی نالو دا وابیانو دروغ دی چی دوی پیسی هلی ها البتا سو کار زر کول غواړي سمره خ کول غواړي دا خپل مرزي ده کده غډه بيته سوار اچي نو پاتې دي کیسه شو چې سو کار زر کول غواړي او خ کول غواړي ابیا د غډه به دي نور مونږ پیسې نه مونږ پیسې نه غواړو نه د زمونږ طریقه ده دا د وابیانو دروغ دي استاد خپل مرزي له ډبه ده پروت نو دا ډبه دي خو دلته سره دي چې ته پیسې نه غواړې ډبې سره پاره پروت دا د خلکو نه دا مالونه راټول کړي زه کراچی کې یوه ورځ نه شوم د عید میلاد النبی و زه مور لم د بریلیانو د جومات ته ورشي چې راکیسه وګورو څه کیسه ده چې زه ورلم نو سبحان الله پته نه شي زما د مخ نه پته لګېده چې زموږ پټۍ والا نه دی او ما ترې شي بد بد کتوه دروازې کې کسان ولاړو ما زه محفل کې ګډون لراغلی یم ورازه اردو والو وزر کې نه زمو مخ کې سبته میزان ورس زم ما چې زه درا کیسې نږدې نه وینم د مولا او کیسه راغستې دا د دروغو کیسه او دا وشو او دې شي وشو او دا خلک ټول داسې داسې کیږي داسې داسې او داسې او داسې زه سره منځ کې نه زمو زه خو څنګه وي زه سره ماخه ظاهره کیسه کوي دیم دا چل کی او ما نه کو خو غوړم وړم راوړم او کله میکړه ځان لمی ځخه جوړول یو غره خو ناس نو چې کله به دې په دې قصه کې جذبه شو کنه جذبه به شو بس یو کس ور پاسې وو خو هغه سره ډبه پروت هغه ته پیسې ور واچ بیا به بیان لک سلو شو بیا به اکسلیټر ورکو چې اکسلیټر به کمزږي ورکو اوس کس ورغه ډبی ته پیسې ور واچ خو پیسې ګورو موږ نه لرو موږ پیسې نه لرو دا که یو زموږ د پښتنو کې دی وو به پیجنې په اشاره تو کې اگر وی چاندی چی واری دا کدا پار سیوی نی اگر ایسلا سو طرف تیجا چاندی چی واری دا کدا لینٹر دا پارا لینٹر تکی جرا بانی ویسی بیا پتی سو کریم جوڑ کی یہ مولیانو سر پزور دا دا عوام ملگری چی یا دا شاگردان دوی پزور کلنا کرد دا مولیانی او بلنا را چی لیکن منگی نومم نی ویلی نور سنی ویلی خو پس مزو ویلی ورکی نو هغه دا وایي چې بھئی څومره شوړه مضبوطي د کار ټیټ کیږي راولې نو مالونه هم زموږ نه لاړو عزتونه هم لاړو د زنانو بد حال جوړي کنه کنه جوړ بد حال د دې زنانو جوړي والله او بې پردګي او یعنی داسې کارونه چې سبحان الله کدی دا مسئله بیان کړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که چرته زنانه دنه اجازه تو غوړي چې منزله جمعه ته ځي نو مې منع کوا دا حدیث کې په صحیح بخاری کې صحیح مسلم کې نور کتاب دی وی زم پښتو معاشره خو دې خپل خزه لور مور خور هغه پرسیب له لګلې دلته تعویز د پاره او دم د پاره او د کوډ د پاره بیا بګې د پښتو معاشره نشته د شیطان مونږ ته دغه کار خېسته کړی او عقیدیم ټولی په پیرانو باندې جوړی شوی دی او په مولیانو باندې نو الله دې موږ په حال باندې رحم وکړي ښه دویشتمه مسئله راوړي د دعا او تقدیر
دعاء او تقدیر دا ډیر اهم مسله ده. زما دا پوره د دې چې څه لیکلي دا پوره نه یم خو تاسو به دې مسله پوه کړم. وایي ګوره د ټولو شیزونو وجود منحصر دی په وجود د اسبابو باندې. بې مثال ورکړی دی وایي هغه داسې چې د یو غنم د دانې راټوکېدل په قسمت کې شتي، قسمت کې دا شتي چې د غنم د دانه به د ځمکې نه روزي او راټوکېږي به، خو د هغې د راټوکېدو دپاره اسباب دي، اوبه، سیلۍ، نور وغیره، که نه بغیر دې نه راټوکېږي نه. دا دانه به راخیږي. د تا په مسله باندې پوه کوي نو اول په دې مثال ځان پوه کړه. دا دانه به راټوکېږي او راخیږي به، که نه؟ اسباب شتي. څه اسباب دي؟ هوا ده، اوبه ده، کرونده ده، فصل دی، ښایسته ځمکه ده، په هغې کې محنت مزدوري ده. د دانه راټوکوي څوک، راخیږي څوک؟ الله یې کوي، که نه؟ رب العالمین د دې کارونو دپاره موږ ته اسباب ښوولي دي. نو الله بغیر د اسبابو نه دا کار کوي. لکه ګوره، الله یو زنانه له بغیر پلار له بچې ورکولی شي که نشي؟ لکه چاله ورکړه مریم علیه السلام. خو دا خو یو الله یو ناشنا کار راښکاره کړو د عیسی علیه السلام د شان د اوچتولو لپاره. نور د الله طریقه دا نه ده. اگر که الله یې کولی شي نو د هغې دپاره سبب څه دی؟ ماشوم د پیدا کېدو لپاره سبب څه دی؟ د ښځه خاون میلاوېدو، واده کول. اوس یو سړی ولاړ وي الله ته دعاګانې غواړي، وایي الله وي ماله نیکمل اولاد راکړه، واده دې کړی دی، وینه لا موږ جنۍ نه ده غوښتلې، نو ته اولاد د کوم ځای نه غواړې؟ وایي الله خو یې کولی شي. ولې ته مونږ کړې نه؟ موږ منو الله یې کولی شي، خو دا د الله طریقه نه ده. الله طریقه دا ده چې هلک او جنۍ میلاو شي، نو د هغې نه بعد بیا ګورې په دې اسبابو کې اثر هم الله اچوي. په دې مسله ځان پوه کړئ. کله ګورې هلک او جنۍ میلاو شي، بیا هم بچی نه پیدا کېږي. خیلم دی، که نه؟ نو دې کار له اسباب چا جوړ کړي دي؟ الله. په دې اسبابو کې اثر چا چولی دی؟ الله. اوس راځو دې مسلې ته. حدیث راوړی دی د غوږ کې د ثوبان رضی الله عنه حدیث دی، امام ابن ماجه راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: لا یزید فی العمر الا البر ولا يرد القدر الا الدعاء. وایي بې د نیکۍ نه بل شیز په عمر کې زیاتوالی نشي راوستی، او بې د دعا نه بل شیز تقدیر نشي واپس کولی. وإن الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، ويقينا انسان دخل غنا فوجد رزق خپل نه محروم کیږي. اوس ګورې هادي حدیث کې څو مسلې دي. یو وي په نیکۍ سره عمر زیاتیږي، په نیکو اعمالو سره عمر زیاتی. دویم، تقدیر په دعا سره رد کیږي. تقدیر په دعا سره رد کیږي، او کله یو سړی د خپل رزق نه د ګناهونو د لاسه محروم کیږي. درې مسلې دي. زموږ د دې نورو مسلو سره کار نشته. زموږ مسله د کومه ده؟ چې تقدیر په دعا سره بدلیږي او رد کیږي. سوال یې ته راوړی اوس، دا سوال چې کومه خبره په تقدیر کې ولیکلی شوه نو دعا یې څنګه رد کوي؟ یو خبره چې الله یې فیصله وکړه نو دا بیا څنګه په دعا سره واپس شو؟ د اشکال ډیرو ملګرو ته راځي چې کله دا حدیث واورو چې تقدیر خو د الله اټل فیصله ده. نو چې الله فیصله وکړه چې دیسې دیسې به یي، بیا څنګه دا دعا د دعا د لاسه د الله فیصله بدله شوه؟ نو جواب یې واوره. وایي د انسان بیمارېدل الله لیکلي دي. په بله طریقه دې پوه کړئ. د انسان بیمارېدل الله لیکلي دي، لکه پلانې چې د هغه نوم احمد دی، دې به نه جوړه کیږي چې کله د دېرش کاله عمري د ده په ګردو کې به مسله راځي. دا اوس په تقدیر کې مثال لیکلی شي. خو دا سړی به دعا غواړي، یا به د ده لپاره د ده مور دعا غواړي، یا به پلانې نیکامله سړی غواړي، او دې به ښه کیږي. دا خبره اوس هم په دې تقدیر کې لیکلی شوې ده، ځکه چې الله ته خو د انتظار ضرورت نشته چې الله د دې بیماری پورې صبر وکړي چې څوک ورله دعا غواړي او بیا د هغې نه بعد الله فیصله وکړي. ته زما په دې خبره پوهېږي که نه پوهېږي؟ په ګټه مسله باندې هم پوه کوم انشاءالله. الله ته د انتظار ضرورت شته؟ الله ته خو مخکې نه پته ده چې دې به بیماریږي او ده ته به پلانې او پلانې دعا کوي. صحیح ده که نه ده؟
نوم اکا وقت که پا تقدیر که ولی کل حالاکی تقدیر که لیکلی شو چی دیو بیماری گی ور سرد دامو لیکلی شو چی دا پلانی دا دعا دلا سبای زخکو ما نو تقدیر بدل شو پس سره پا دعا سره و خبر بیام دا تقدیر نو نواتا کووتا ندوات لی پوشوی بگنا ها خا لدلتا دی حدیث که دیچی سرد ریزق نم محروم کی دا سنگا لکه بدیدیم پوکو یو سړی دی د هغه په تقدیر کې رزق لیکلی شوی دی چې دا رزق به دته میلاویږي نو د ګناه د لاسه دی بیا څنګه تقدیر کې چې کوم رزق لیکلی شي هغه نه محرومه شو هغه تقدیر کې ورسره دا لیکلی شوی دی چې دی به پلانۍ نافرماني ډېره کوي د هغې د لاسه به زه د ده رزق کمومه یا به بې برکته کومه یا به چې دی بالکل محرومه کوم خبره تقدیر نه ووته ها نه ده وتې ذكر پیغمبر صلى الله عليه وسلم سوى حديث روى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما امام ترمذي له حديث روى ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ان الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل يقينا چې دعاء فائدہ ورکی د اغه افتنه چې نازل شوی دی او اغه افتنه چې لا نازل شوی نه دی یعنی لا نغل یو خو مصیبت ته چراغ او ته دعا کې الله ته دعاګانې غواړي چې الله د مصیبت زمانه لریکا حتى دعاګانی غواړي چې الله د مصیبتونو نه مساته یو مصیبت لا راغلی نه دی الله دې تو ساتري ګینه راتو هغه مصیبت راتو ولې رانغه په دې دعاګانو دلا سره نه پوه شو په دې مسله کې بیا دلته ګوره په دې بل پانه کې لیکلي یو اعتراض او دغه جواب دا بل اعتراض دی چې تقدیر کې الله رب العزت هر څه لیکلي دي نو بیا د دعا څه فایده شوه دا بلا مسئلہ دا لکا اللہ لی کلی دی پا تقدیر کی چی دا پلانے با دعا گواری نو دا دا عمر بڑیر شی مور بوتا دعا کی نو یہ بچی عمر بڑیر شی نو چی تقدیر کی ایسی منی کلی شیوی دی نو بیا دعا گا نو تا سزورت دی سوال رات لیشی زلگی کنا نو تا تا دا وئی امام ابن القیم رحم اللہ دیو گت جواب کرے خلاصے دا دا وی کچر تا دا اعتراض امن لیشی نو بیا خوب دا دنیا طول اسباب فضول شی اگه دیسی یو کس به دا وایي چې د لوږې او د تندې نه مړخ د یو کس په قسمت کې شتي نو بیا دې خوراک او څښاک ولې کوي ته زما په دې خبره رسی وکړه نه لکه یو سړی دی د هغه په تقدیر کې لیکلی شوي دي چې دی به مړیږي صحیح ده که نه ده نو بیا د خوراک ولې نه پرېږدو څه دی دکه جواب دی ته چې کوم خوراک سبب د مړېدو دی خا یو سړی دی دغه په قسمت کې مړخ نشتی یو سړی دی دغه په قسمت کې مړخ نشتی نو دی مور نشي که دی خوراک او څښاک کوي او که نه کوي نو دغه شان نور مثالونه مو په دې کېدی شي البته یو هوښیار انسان داسې خبره نشي کولی ځکه چې د هر څه دپار اسباب دي الله موږ ته اسباب ښودي او مشکل دی او د افسوس خبره ده چې کله د دین مسلې راشي نو یو خو هغه سړی تپوس کوي چې ځان پرې پوه کوي د دې سوال خو صحیح دی یو هغه سړی دی چې د اعتراض په شکل کې په دې دین اعتراض کوي چې دا څنګه تقدیر دی او دا څنګه او دا جو بیا ولې او دا او ده به د پیسو دپاره او د رزق دپاره خپل ملک پرېښودی په سعودي عرب کې مزدوري کوي ولې تله ته مزدوري راغلی ولی د رزق د ګټلو سبب دی که نو کور کې کینه کنه ویل ته کله کیږي خپی لاس بړقی دکه خپی لاس ړقول د سبب دی د خپی لاس ړقول څه دی د سبب دی نو تقدیر کې چې سم لیکلی شوي دا خو لیکلی شوي دی خو اسباب دی اوس ما ورته خو داسې نشي کولی چې تقدیر کې څه لیکلی شوي دی هغه پرېږده بس هغې ته ډډه ولګوه لکه اوس یو سړی دا ووایي چې یاره مړه تقدیر کې باسې هم پیسړې شوي چې دا جنتي دی که دا جهنمي دی یو دا دین پرېږده دا طریقه به دې صحیح که غلطه وایي غلطه وایي نو پوه شوې په دې مسله باندې چې دعا سره څنګه تقدیر بدلېږي اخرنۍ مسلې راوړې ده درویشتمه او دا هم ډېره اهمه مسله ده وایي په ژمې سره تسپو او د کجورو په اډوکو باندې خاص مقدار سره ذکر کول څنګه دي مخکې خو مسله تیره شو چې خاص زیر ټاکل بغیر دلیل بدعت دی خاص شمار ټاکل بدعت دی او دلته مسله د څه راله د تسپو او د کجورو د اډوکو
نو وی وی نن سبب باز سړی او زنانه را جمع شي تسپی او کانی او د کجورو د زړی اډوکی وغیره پیدا کړي او خلکو ته وی چې په دې شیزونو باندې چا دومره پیری ذکر یا دعا ولوستله نو دا کار به وشي مگر دا خبره صحیح نه ده. دا کی زموږ ملکونو کې خلک کنه دا اډوکو ختم پکی نور پکی کم ختمونه چاته څه ختمونه معلوم دي. د جمعې په شپه د درود ختم په اډوکو باندې بل څه ختم پکې شتي؟ دا خو پوه شوم د ختمونو هلته نمونه د پلانې ختم دی او پلانې ختم دی. د سورة یاسین هغه هم موږ ذکر کړو. پنځه وخته به دې دپاره اذان کوي او دا به اوري. صحیح شو. بختوره بختوره په څه و چې د دې مدرسې سره خوا کېده. دا قسمه خبرې ډېرې دي چې دا زنانه مړه شوې ده او دا د مدرسې سره د جومات سره خوا کې خخه کوي. دا بختوره ده نو هر پنځه وخته اذان به موري او بل د مدرسې چې کوم شاګردان دي هغوی بوله د سورۃ یاسین ختم هر سهار کې. اذان په اورېدو باندې څه دلیل دی چې مړی اذان اوري؟ دا څه خبره شو؟ او بیا په شریعت کې خوی شی الګرز دا ختمونه ختمونه په دې اډوکو باندې دا پلانې ختم روان دی او پلانې ختم روان دی په دې دلیل نشتی. دې نه ځان ساتل پکار دي. بله مسله په تسپو باندې ذکر په دې ځان پوه کې ښه دا مسله د تفصیلي بیانو. اگر که بعض علما په دې کې گنجایش ورکوي وي په تسپو باندې ذکر دا صحیح دی. یعنی ډیرو محققینو علماو دا قول دی زموږ په خپل ځان زړه مطمئن دی چې په تسپو باندې ذکر بې ضرورته کول دا ښه طریقه نه ده. ضرورت ته اول وباسو چې تاسو به یې مسله پوه شئ. ضرورت څه ته وایي؟ لکه یو سړی سپین ګیری دی او دې دا شمار کې ګډوډ کیږي لکه سل پیری سبحان الله والحمدلله دا ویل غواړي د دې نه دا خطا کیږي چې دا ما سو پیری وي سو نه وي دوی زه تسپو باندې کوم. دا صحیح ده. اجازت ته ځکه یو سړی معذور دی یا هغه مشین استعمالوي یا یو سړی ذهني کمزوری دی د هغې دپاره استعمال هېڅ خبر نه. د دې نه علاوه تسپو باندې ذکر نه دی پکار او نه په دغه مشین باندې. وجه څه ده؟ زه یې ته وجه بیانوم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله ذکر څنګه کړی دومره چا کړی؟ بلکې عائشه رضی الله عنها وی په هر حال کې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله ذکر کوو په هر حال کې، خو هغه چې ته په تسپو او په اډوکو ذکر نه دی کړی. یوه خبره شو او موږ د هغه امتیان یو د هغه تابعداري به کوو. دویمه حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا ګوتې چې په دې ذکر وشي دا به د قیامت پر ورځ ګواهي ورکوي. مستنطقات ورته ویلي قیامت پر ورځ به دا خبرې کوي ګواهي به ورکوي چې او الله په دې ذکر شوی دی. نو ولې دې دومره لوی ګواهي نه ځان محرومه کړي؟ ورسېدي. درېمه خبره د تسپو کې او په دې مشینانو کې دا ګوتې چې پراته نن سبا دا راوتي دې کې ګورې ریاکاري هم ډېره راځي په نسبت د دې چې سړی په ګوتو ذکر کوي په کې ریاکاري کموي. نو دا تسپی به ځان سره نیولي یو دې نه اوس یو شتایل غونډه کې هم جوړ شوی دی. داسې به یې نیولي تا سره به خبرې هم کوي او ذکر به هم کوي. نو د خبرو ټیم کې ته کم ذکر کوي یا به ګوتې ته هغه مشین اچولی دا کړسا به جوړوي او مجلس کې به ناسي د خلکو په مخ کې. نو د ګوتو باندې ذکر کې اخلاص ډېر راتلی شي په نسبت د تسبو. هغې کې هم یو سړی ریاکاري کولی شي دا نه خو لکه دا ښکاري دي ډېرې هغه سړی ځان له ناسي ذکر کوي الله اکبر الله اکبر سبحان الله سبحان الله بای سړی دومره پوهېږي هم نه. بله خبره د دینه دې عوامو د دینداري نښه جوړه کړې ده دا به کې نقصان دی. د تسبو نه عوامو څه شی جوړ کړی دی؟ د دینداري نښه. پلانې وي ډېر نیک عمله سړی دی ولې دلیل به سړی لاس کې ورسره تسبیح وي حالانکه هغه به ګډ ډاکوي ابه منافقي ادا تسبیح استعمالي دي دپاره چې خلک دوکه کي دسې موږ ګوره ډېر لیدلي چې د خلکو نه دوکې دړه کې ورکوي که نه ټېټ تسبیح اړوي راړي دا
دي لپاره چې دا خلک بې یقین وي. نقصان تاسو پوه دې ماشینانو څه وکړو چې د دین یو قسمه د دینداري نښه جوړه شو. اوس مثال کې که زه تسبیح نه ګرځوم او الحمدلله زه یې ګرځوم هم نه، نو زما باره کې به دغه خلک دا وایي چې یاره موږ چېرته دې په ژوند کې نه دی لیدلی چې د الله ذکر یې کړی. دلیل به سره چې ما د الله ذکر نه دی کړی، ما سره لاس کې تسبیح نشته، زما په ګوته هغه ماشین نشته، هانو زما په مقابله کې هغه پلانې هغه ډېر تقوادار دی ځکه چې هغه سره تسبیح دي. اوس که تسبیح سړی استعمالی سي کله ناکله د عربي داسې سټایل غوندې سټایل مایل دي به وایي موږ دغې سره کار نشته، که عبادت په طور بیا به دلیل لراځو. هسې سټایلونه به وایي څه خبره نه دي، نن سبا سټایل هم جوړ شوی سټایل به واره او سټایل سره کار نشي ځکه چې ته عبادت نه وي. خو چې عبادت ورته وایي نو بیا به مسله پوره حل کول غواړي ځکه چې بیا د شریعت سره تړون لري. بیا تړون د څه سره لري؟ د شریعت سره. او د عربو ته هم پته ده چېرې د عجم په تسبو سخ مین دي. نو ته چې کله ورشي دغه ته مکې ته یا مدینې ته او چې راوځي په دې لارو کې هم د غټو غټو تسبیح پرتې وي او په دوکانونو کې هم پرتې وي، زموږ د خلک دقه اړې راغلې او دې ته نه ګوري چې کوم توحید عقیده ده دلته ده د قرآن او حدیث دا منهج او دا نه دې سره کار نه تسبیح به کار هغه ځینو ته اډه روم دی چې مال به ورسره سره وړي تسبیح به راوړي. او بعضې نیم تسبیح پکې پرتې زه ورته حیران شم چې دا به استعمالوي څنګه دا خلک دا داسې یو غټ یو شی پروت وي کړسا په هغې جوړه. او اکثر زموږ ملکونو کې پیران چې دی دا ډېر استعمالوي. هغه هم لیدلی دی پنجاب کې چې دا چوف والا هسه کوي دم پسا چې څه وایي نه ګورې دا انټرنیشنل دم دی میډ ان پاکستان 2022 ماډل دی. داسې کوه چوف داسې کوه چوف نه ده ته څه وی دی کې خو به دا کړسای جوړ کړو سمه کړسای جوړې. نو دې ته خلک عبادت وایي چې وګوره دا په تسبو لګیا دی څنګه کار یې وکړو څنګه وره. بلکې بیا پکې مسله دومره مخکې تیرې ده چې د بعضو دینی جماعتونو د تسبو خپل خاص سټایل دی. بیا لکه اوس بعض هغه دي چې هغوی سره هغه تسبیح هغه دوو ګوتو نه تاوېږي وړې وړې لیدلی دي که نه دا ځان لیو جماعت ته نوم یې نه علمه بیا به خفه شي. عباس پکې دي چې د دینه لږې اوږدې ګرځي نو تسبو باندې ذکر بغیر عذره دا ښه طریقه نه ده. په ګوتو یې کوه که نه ته ذکر نه چا منع کړی او ولې په دې ګوتو شمار نه معلومیږي دا بندونه دي کنه په دې خشمه دا 15 بند دي نه په دې باندې ښه ښکلی سړي ته معلومه ته الحمدلله ښه صحیح پې کېږي ښه صحیح ښه صحیح پې کېږي الحمدلله. نو د دغې استعمال نه ډډه کول پکار دي الا دا چې یو سړی صحیح معذوروي عمر یې زیاتي یا ذهن کمزوری بیا څه خبره راشي. د هغې نه بعد یو باب راوړی دی الدعاء فی ضوء القرآن دعا په رڼا د قرآن کې قرآنی دعاګانې به تاسو ته ښیي. قرآنی دعاګانې یعنی قرآنی دعاګانو څه مطلب دی؟ هغه دعاګانې چې قرآن کې راغلي دي. کومه دعا به د څه دپاره وی قرآن کې هغه دلته ذکر کړی خو د هغې نه مخکې یو څو خبرې ذکر کړي دي چې قرآن د دعا په باره کې وایي څه موږ ته چې دعا څه شی دی. نو اول وایي دعا عبادت دی دا خبره قرآن کې ده چې دعا څه دی عبادت دی. دویم دعا نه کول د لویۍ نښه ده. څوک چې دعاګانې نه غواړي نو دی څه دی متکبر دی. څنګه متکبر دی؟ یعنی دې سویل غواړي چې یعنی زما الله ته ضرورت نشته وریاذ بالله ځکه زه دعاګانې ډېرې نه غواړم. او په دې دلیل دی قرآن کې آیت راوړی ګوره سورة غافر کې دی وقال ربكم ادعوني استجب لكم او رب ستا داوي او رب ستاسو دا وایي چې زمانه دعاګانې غواړي زه قبلو زمانه دعاګانې غواړي زه قبلوم وسواوره ان الذين يستكبرون عن عبادتي یقینا هغه کسان چې تکبر کوي زما د عبادت نه سيدخلون جهنم داخرين نو زر د چې زه به جنت ته دننه کم ذلیلا. مخکې الله وایي چې زما د بندگانو ته ووایه چې زما نه دعاګانې غواړي بیا وایي چې څوک تکبر وکړي زما د عبادت نه. دوه خبرې شوې
دعاء ته عبادت وي، دعاء ته څه وي؟ عبادت. نو دویم څوک چې تکبر کوي، نو تکبر دې چې ذکر کوم معنی ده چې څوک دعاګانې نه غواړي دی متکبر دی، الله به جهنم ته بوزي ذلیله. ګوره مخلوق ته چې څومره ځان ذلیله کوي دې کې ذلت دی، رب العالمین ته چې ځان څومره ذلیله کوي دې کې عزت دی. څومره چې الله به مخکې ته ذلیله کېږي ته عزتمن کېږي، تا ته هیڅوک ذلیله نه وایي. یو سړی د عبادتونه ډېر کوي، تاسو ته څوک لیدلی چې ویلي چېرته د پلانېټ ډېر عبادتونه کوي انتهایي ذلیله انسان دی؟ چا ویلي چېرته؟ نه. یاره وي ډېر دیندار سړی، ډېر عبادت ګزار دی، ډېر عزتمن سړی دی، حالانکه هغه الله ته ځان ذلیله کوي. خو مخلوق خپل خالق ته ځان ذلیله کوي دا خوند کوي. خو مخلوق چې مخلوق ته ځان ذلیله کوي نو دا ذلت دی، دا شرم دی د لپاره. نو الله نه دعاګانې نه غوښته دا تکبر دی. او د ډېرو خلکو دعاګانې ولې نه قبلېږي؟ ما خو مخکې اسباب ذکر کړي دي، الحمدلله مسله تفصیلي تللې ده چې ولې زموږ دعاګانې نه قبلېږي. یو وجه دا د دعاګانو د نه قبلېدو چې یو د دې دعاګانو نه موږ تجربه جوړه کړې ده. څنګه؟ لکه اوس ما ته یو مشکل لاغې، نو اولنی کار به زه دا کوم چې پلانې صاحب پسې به ځم، هغه ته به ووایم، بیا به خان ملک پسې ګرځم، بیا به پیسې ولګوم، بیا به واسطې وګورم. که دا هر څه ما تجربه کړو، ټیسټ مې کړو، یو شیم کار نه کوي، اوس به راشو سره، اوس به راشو الله درله. ای د الله نه به وغواړو، دا هم دې تجربه کوي د الله نه به وغواړو، دا دعاګانې نه قبلېږي. او تکبر نښه ده، یعنی دومره په ده باندې مسلې رالی خو الله ته نه وایي چې مال یې حل کړه. او ګوره دا راته ذکر کم او غوږ ورته کېده، کم سړي چې الله ته ځان نه دی ذلیله کړی، رب العالمین مخلوق ته ذلیله کړی دی. په دې به دله مثال درکړم، د چا چې د الله سره رابطې نه وي د دعاګانو د عباداتو، دا سړی وی نه سحر ماښام دی د یو په دری او د بل په دری ذلیله خوار ګرځي. یو ځي کې خوله چینګه کړي چاته لېږي، بل ځي کې لېږي، بل ځي کې لېږي، دا ټول عمر درې دقه کایل. بل مثال پې واره، کم خلک چې دي درګونو او دربارونو لځي ورته سجدې لګوي، دا خلک په جوماتونو کې به ویننی. چې کله دوی الله ته سجدې ونه لګولې او الله ته ځان جزه نه کړو، رب العالمین په دې فتنه کې ور واچول چې مخلوق ته سجدې لګوي. او چې کله دې الله ته د تندې ولګو کنه، کېدې نشي چې الله ستا د تندې پرېږدي چې د بل چا په دردې ټیټ شي. دا نشي کېدی، کنه کېدی شي. الحمدلله موحدین څوک چې صرف د الله بندگی کې خالص، ټوټې ټوټې که خدا هغه د تندې د بل چاته سجده لګول خو ګټه خبره ده، هغه چاته دا چل نه کوي، دومره هغه خپل سر نه ټیټوي. د چا ساتلی دی؟ دی نه الله ساتلی. ولې ساتلی دی؟ ځکه چې الله ته ځان ذلیله کړو. چې الله ته ځان ذلیله کړو، الله مخلوق ته عزتمن کړو. دې ته خو کې نه لی چې د یو په در پروت دی او د بل. زه کله ناکله ویډیوګانې وینم د درګونو دربارونو ده، په چوکاټ کې سجده ولګوي او بیا د دې چوکاټ نه په سلوري د قبره پورې رواني، په سلوري. او بیا چې کله هلته خپل هغه څه خزعبلاتې دي او څه ګډ وډ کارونه دي هغه وکړي، نو بیا په شاره رواني دي دغه ځینه روزي. دې ذلت ته وګوره، دا ذلت څومره لوی ذلت ته، خو دی پرې نه پوهېږي. او چې دلته یو سړی راشي جومات ته، خپل ځای ته راورسي، په خپل صف کې ودرېږي او بیا الله ته سجدې لګوي، څومره عزت دی، څومره خوند دی، څومره مزه پکې ده. بل خبره مناسب ده کنه، لکه تا دا تندې ولې لګولی په ځمکه؟ یا هغه چاته مې لګولی دی چا چې پیدا کړی ما. مناسب ده دا خبره، چا چې پیدا کړی ما. ښه نو لکه دربار والا، تا ولې دا دغه لګولی ده سجده؟ دی خو ستا په شان مخلوق دی، دی هم ستا په شان الله ته محتاج دی، د ده په لاس کې د دنیا او د آخرت خزانې نه دي، دی نه چاله فایده ورکولی شي نه چاله نقصان. دا خو ذلت ته چې رځان په شان کس ته سجدې لګي، کنه عزت دی؟ ذلت ده. الله د دې ذلت نه موږ ساتي. الله دې زموږ دا تندې بل چاته نه ټیټوي. رب العالمین دی موږ په دې توحید باندې او د الله په خالص بندګۍ باندې د مرګ پورې قائم او دائم لري. نو قرآن نه دا مسله ثابته ده چې دعا عبادت ته
دوی ما تسی ثابت ده دعا نکول ده تکبر نخدا در یو مسئله وی وی دو ده هر دعا غختن کی دعا اللہ قبلی کل چی پا کسا مانع نی مانع یعنی چی کل سا وجب پا کی نی ده نقبلی دو اگر وجی مخی ذکر شوی دیگا ام دی کتاب که ما تفصیلا ذکر کرو چی اللہ ولی زمان دعا گانی نقبل چی دا پا کی نی کنا نو اللہ ده هر چا دعا قبلی ده مسئله ده قرآن نثابت ده دویمو مسئله دلیل یو ده وی ده اللہ نا پا غختو کی واسطو تا زورت نشتی ده دی راهو مسئله ده اللہ نا غختو کی واسطو تا زورت نشتی رازو دلیل اللہ ده دلیل تاویم بیاری توازیح کم اللہ سورة البقرہ کی وی یو سلش پگت یا نمبر آیت تی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اے پیغمبر کل جتان زمان بندگان زمان مبارکی تا پوس کی نزر دیر نیج دیئے ما یعنی دوی نما دوی اور ما پا دوی پوہ ما اجیب دعوت الدعی اذا دعان زا قبلوم دعا دا دعا کون کی کل جی دعا گواری زمانا اللہ ویزا دعا ردکوم قبلوم دا اصل دے نو مانا دا ثابت شو چی اللہ دا ہر غختن کی دعا قبلی کل بین قبلی چی کل دی غختن کو کسی چلی دی تا گو کلاو کئی گو رہے گینی رب العالمین دا خبر خبری خلاف ورزی نکی دا کئی دیشی چی اللہ وی یو سو کئی بل سا نا نیشی کئی دی اللہ قبلی دا دعا لازم بے قبلی یرو زمان خو قبول نشو نو خو تزان تا گو رسی چل بدا بکی کئی مخی اسباب تیر شوی دی ام دا دی کتاب متعلعو کئی شا تا گو رہی یا درسون ووری کچا سر کتاب دی دوی و مسئلہ وی اللہ نا غختو کی واسطو تا زورت نشتی اللہ اکبر داڑی راہا و مسئلہ دی آیت کی کم ذکیری چی واسطو تا زورت نشتی ہاں نا اگو وی زن نشدی اما او چی سو کی اگواری زن دعا قبلو اسی کل ازا سو چکم کنا اللہ جوندے ذات تے بدے وزمان ایمان دے کنا او ہمیشہ جو اندے زمان طولو بھی ایمان دے تردی چی دے قبر پرستو دے خلقو بھی ایمان دے اللہ قادر ذات دے پہ دے وزمان ایمان دے گا پہ اللہ مرگ نرازی پہ دے وزمان ایمان دے گا پہ اللہ خوب نرازی پہ دے وزمان ایمان دے گا اللہ نے خبر نہیں یہ رہی گی پہ دے وزمان ایمان دے اللہ نسترے کی پہ دے وزمان ایمان دے دے طولو بھی ایمان دے طول دا داوکے وزیتا اس تو خبر ذکر کم و سوچ بگی کوئی پا یوزی کی یو سیب مر شو اوزی نیک عمل سڑے مر شو خلکو داگا پا قبر باندی آبادیانی جوڑی کرے و داگا دا قبر نسیش جوڑ شو مزار دربار درگا جوڑ شو اس کا تدو آگانی گواری نتا تدگا خلکوی ها کمقلا گنانگارا سمر گنانگاری یا اوزو خودیر گنانگاری نستا خبر سنگ اللہ بولی یاد بولی دادا خوی خبرات نو دیم سوچ کشی چیر اوزو خودیر گنانگاری نسو کم اوز دا حلال قراتو خواه کرا اوز گورد اللہ نے پریکڑی خواه دا اللہ سر دا اللہ قیسہ ختم کرا خواه نسو کم زو گنانگاری پلانی بابا جیل الارشا اغت اوائی اغب اللہ تو سا خبر اولی ڈاریک نرسی سی چل دے تو گناہ انگاری حالی سا دے پلانی بابا جی تو ہوا ہے وہ سا عجیب سا دے ستا استماع داوی اگر کم رب چی جوندے دے مری نا سترے کی گی نا وگے کی گی نا تگے کی گی نا یری گی نا خبرتی یری گی نا مرگ پی نرازی پار سا قادر دے اگر تا دا خبر نرسی او کم چی قبر کی مل پروت اگر تا خبر رسی دے ہوئی چی دے بابا جی پسی بل بابا جی ہوئی چی دے ہوئی بابا جی سر ڈاریک کنیکشن دے انو اللہ سر بسی چل کے بابا جی با واسطہ کے نو اس اگر جوندی ذات تا واسطی تا ضرورت تے دا خورو دا ڈیری لاندے خورا پرت دا خورا پرت دا انسان طول دا خورا دا خورو دا ڈیری لاندے خورا پرت دا اگر تا ڈاریک خبر رسی زمنگ الحی القیوم ذات تا ڈاریک خبر نرسی دا سوچ خبرانا نا کدا دا سوچ خبرانا
وداغا چا دا پار بكي نصيحت تي لمن كان له قلب چرا چا سر جوان دهز رأي او القى السمع وهو شهيد او وقيا خودي دي خبري تو بدي مجلس كده زرنا حازيري ناغا دا پار لوي دا عبرت خبرت زما رب تا دا واسطو زورت سدي او زه ګناهګار زه د هغه بندې یم زه به واپس کېږم هماغه ته زه باباجي ته ولې واپس کېږم زه قبر والا ته ولې واپس کېږم زه هغه رب ته واپس کېږم هغه زما رب دی توبه به ما له هغه قبلوي زه هغه ته ژاړم زه هغه ته فریاد کوم دا زموږ په ملک کې هغه خلک دي چې د خلکو رابطې د الله سره پرې کړې ده په دې دلیل چې ته ګناهګار یې ته څه ګناهګار ورې دا الله د ګناهګارو رب نه دی ديك ندي فألا سوي يا أيها الذين آمنوا ديت تغكي إيمان والو توبوا إلى الله توبة نصوحا توبوا بس يلا تخالص توبة توبوا بس شاتا اللاتا وابش شاتا اللاتا توبه ګونګار خلک وباسي او موږ ټول یو ګونګار او الله وی توبه وباسي نو الله ګونګار او ته وی توبه وباسي او په توبه کې وته سی ویلي دی واپس شي چاته توبو ال الله دا کو دې وی چې پیر سم خپل لار شي چاګه ما ته وی ملنګ سی خپل ور شي چاګه الله ته وی بابا جی له ور شي چاګه الله ته وی داری کې الله ته وی کنه الله یو ری کنه الله قبلین واسیتو ما سیتو ته ضرورت نشتی کشتی نشتی زورت دا با آخرنی خبر ذکر کو قرآن کی داری چی گختن صرف دا اللہ نا کول جایز دی دا مخلوق نا منا دا من نور در سنو کی دا خبر واضح کردی چی دا مخلوق نا کم گختن نا جایز دا چی با کم بانی صرف اللہ قادری دا اسر یاد ساتی یعنی دا مطلب نا چی هر گختن دا مخلوق نا دا کفر و شرک دی نا دا جوندی مخلوق نا جوندی حاضر او په دې کار باندې قادر دا په کې درې شرطونه دي د دنه غوښتنه کول جایز دي لکه ته زما ملګری جوندی حاضر او زه تاته دا وایم د دې دوکان نه ماله د مستو ډبې ورسره راوړه شرک دی ولې نه دا کار د دې په لاس کې دی جوندی دی اورې زما خبره حاضر دی ها یو کس ورغه یو مخلوق لا وی مال نه کمل بچی راکا شرک ته ولی شرک ته زکه چې دا کار د الله دی په دې مخلوق نه دی قادر ها یو سړی چې وی ال لوی ځوان را ورسی شرک ته ولی نه هغه مړ دی غیب دی مړ دی هغه اوري نه هدلته شتي نه نو څنګه تاله راورسي اله بیره بابا راورسي او وي ځکه د پیر بابا وي دا لستوڼی یو پیر د شملو په کړۍ باندې وي څښاو او وي مورید تې تپوس وکړي چې بابا صاحب دا وي چې دا د یو زنانه نه چېرته روټۍ ولوېده دغه ته چلو او هغې وي چې راورسي بی چې زه ورسېنم چې هغه بچ کولی یو هغې سره د بابا جی لستونه هغه د شملو په کړی کې ولګېد او د یو ما سره کتاب پروت دی د کتاب نوم نه لم بیا به راته جاخه جوړ شي موږ دا خبرې ټولې داسې دي چې نن ټوله هغه موضوع ده چې ډېره ترسکونه موضوع ده ځکه چې دا مرضیان زموږ سره ډېر دي هغه کتاب کې دا لیکلي دي چې یو پیر صاحب پروت و شاګرد مریدانو چاپی کاو نو د پیر سے پملا کی سنخ پرتی وی اگر چی چاپی کهو دا سادر تی ولی دو نالتا ولی خکارشو پا ولی کی نخی وی پیر سے بتاوی چی پری دا بس گلیش نا نا وی دا براتا وی بس گلیش وی نا دا براتا وی نو وی دا چرت سکسان روانو پا دریاب کی او کشتی یڑو بیدا نو ما تیرا مدد شوی نو زورلم آگی لما ولی ورکو اوگمی ورکڑا نو آگی نخی پری خواه تی حضرت چی دا کم جی کی دا چی دا خلق پرشتیا ہوئے خود دنیا دا ٹول نظام بہت رو دا کرینونا مرینونا دا قیسی میسی خلق جوڑی کڑی خود اگر آمدن سی چکا ہوئے ورازی با او گے باور کئی
عقل ددي خلقنا تلدي عقل ددي خلقنا دي قسم خبرو هغه ختم کړی نو مخلوق نه بغواړي اکل چې ژوندۍ حاضری او هغه سبتی غواړي چې دا کار دده په وس کې د دین علاوه که دا پکې نه وي بیا دا کار شرک دی. دلیل یې پرې راوړی دی الله وی له دعوة الحق صرف الله ته آواز کول حق دی والذین یدعون من دونه او هغه کسان چې آوازونه کوي د الله نه علاوه نورو ته وګوته کېدی ښه لا یستجیبون لهم بشی هغوی د دوی هیڅ جواب نشي ورکولی د الله نه علاوه چې چاته چیغې وایي الله وایي هغه دوی لهڅه جواب نشي ورکولی بیا الله یو مثال ذکر کړی دی مثال ته غوږ کېدی الا كباسط كفيه الى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه مگر دوی ته آوازونه کول دي سیدي الله وایي لکه په شان د اوږدوونکي خپلو لاسونو لره اوبو ته دې دپاره چې اوبه د ده خولې ته راورسي حالانکه نه دي د اوبه رارسېدونکي د ده خولې ته بیا تاسو پوه کړم که یو سړی دی د لرې نه اوبو ته ګوري د سیند په غاړه ناست او دا لاسونه داسې اوږده کړي دي د اوبو ته ورغوي که اوبه رابوي اوبو راشئ دی خو چې زه م وڅکم د الله د مثال بیانوي یعنی الله په موږ څنګه حجت قایم کړی زموږ د پوه کولو لپاره څه مخکورې خبره وکړه ای اوبو راشئ ای اوبو زما دې خولې ته راورسئ الله وایي دا به چېرته م راونه نه رسي ولې نه رارسي سوچ پرې وکړئ ولې نه رارسي د اوبو صحیح شو پوه شو د اوبه ولې نه رارسېده ته دې خو ته چیغې م وایي اوبه نه اوري اوبه اوري نه اوري څه طاقت لري د جواب ورکولو نه او په دې کار باندې اوبه قادرې دي چې راشي الله خو له دا طاقت نه دی ورکړ نو ته چې د قبر ته ولاړې او د خاورو ډېرې ته وایې رامدد شه الله وایي د دې مثال هم دقه شان دی اوبو ته ولاړ دی وایي ای اوبو زما د خولې له راشي اوبه څنګه خولې له راشي یو لکه اوس هندو دی بوت ته ولاړ دی او ماله بچی راکه او ماله دا راکه او ماله دغه راکه دا د هغه کار نه دی نو د دې داسې مثال دی لکه اوبو ته یې ورغوي اوږده کړي دي راشئ اوبو زما دې خولې له وایي راشئ تږی شوی یم ډېر تږی شوی یم را به شي له اوبه کېدی شي میاشت بعد راشي چرته هم نشي راتلی چرته هم نشي راتلی ځکه الله وما دعاء الكافرين الا في ضلال او ندرا بلل د کافرانو مگر صرف بیلاری یعنی د کافران چې د خپل بوتان را بلی نو دا گمراهی ده نور بگی سنیشتی نو دا کشان چې سوک زن تا مسلمان وی او دی قبرونو تا پروتی او گتو ونو تا اگو تا چگه وی دا اگوی در بلل هم گمراهی ده و دی با اکتفاو کو او باقی چی کمی مسئلی دی او الادعیه القرآنیه قرآنی دعاگانی دینا بعد شروع کی سبحان الله آغا دعاگانی چی قرآن کی دی او دا هری مسئلی دا پار خوی شوی دا لکه مثال اسی سو وی پا ایمان بندی دا آخر خاتمی دا پار دعا سمره خوندور دعا بی چی پا قرآن کی خوی شوی دا چی ستا خاتمه پا ایمان شی لکه بیا وی دا نیکو بچو غختو دا پار دعا مور پلار دا پار دعا دا اللہ دا رحمت حاصل ولو دا پار دعا دا پار آخر روزی دا پار دعا دا پا قرآن کی دا دعا گانی گره دا با انشاءاللہ پر روانو درسونو کی خوی کی گی اللہ دی من پوکی کی پا قرآن و پا حدیث باندی هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.